नहीं ना उम्मीद इकबाल अपने कश्ते वीरा से, नहीं ना उम्मीद इकबाल अपने कश्ते वीरा से, ज़रा नम हो तो ये मिट्टी बड़े ज़रखेज़ है। السلام علیکم مرګرو نن به موږ تاسو ته د پاکستان هغه دس خصوصیات وایو په کمی کې چې پاکستان د نوري دنیا نه مخکې دی د بیسټ او زما په خیال دا پته پتا ستا نه دی د فورث موست انټیلیجنټ نیشن اف دی ورلد پاکستانی قوم په دنیا کې په سلورم نمبر باندې ذهین ترین قوم دی انسټیټیوټ اف یورپین بزنس اډمنستریشن په 125 ممالکو کې یو پول جوړ کړو چې په هغه کې پاکستانی قوم په سلورم نمبر باندې ذهین ترین قوم ګڼل شوی دی او د دې مثال د اتم کلاس ماشوم عرفا کریم چې مایکروسافټ لې یو سافټویر جوړ کړو او سند ورته هم ملاو شو کم عمر ترین سیول جج محمد الیاس او نوبل پرایز وینر ملاله یوسفزئی او په ووم نمبر باندې د دنیا زیاتر ډاکټران او انجینران چې دی هغه هم د پاکستان نه دی د ورلدز لارجست پرایویټ ایمبولانس سیستم او د دنیا د ټولو نغټ پرایویټ ایمبولانس سیستم چې دی په پاکستان کې دی ای دی ایمبولانس سیستم او د پاکستان په 300 خارونو کې د دې مراکز دی او 12200 ایمبولانس دی او د دې سره ایر ایمبولانس سہولت هم موجود دی یعنی هلیکاپټر او د 24 غنټې سرویس ورکړي او ای دی ایمبولانس سیستم ته هر ورځ تقریبا 6-7000 کالونه هم رسیو کیږي ورلدز لارجست اریګیشن سیستم د دنیا د ټولو نغټ نهري نظام چې دی هغه هم په پاکستان کې دی د پاکستان 25% حصہ باندې فصل کیږي د رغبې په لحاظ د دنیا د ټولو نغټ ملک چې دی هغه رشیا دی خو په پاکستان کې بیا هم 300% زیاده فصل کیږي او دې فصل ته د نهري نظام چې دی دا ورته وبرسي ورلدز لارجست ډیپ سی پورت د دنیا د ټولو نه جوړ بندرګاه چې دی هغه هم په پاکستان کې دی کوم چې 637 اکړه پوری خورشي دی او د 11764 جهازونو په ځای باندې د 196 ملکونو سره په تجارت هم کیږي او دا بندرګاه چې دی د سی پیک حصہ هم دی ورلدز لارجست مین میډ فورست چانګا مانګا جنگل د دنیا د ټولو نه غټ انساني لاسونو جوړ شوی جنگل دی دا جنگل لاهور او قصور ضلع کې موجود دی او دا تقریبا 12000 اکړه پوری خور شوی دی دلته مختلف قسم مرغۍ زناور هم موجود دی ټاپ نېشنل انثم ټیون اف دی ورلد د پاکستان د قومي ترانې کوم ساز چې دی هغه ساز د دنیا د نورو ترانو د سازونو نه د غوندو نه خګړل کیږي دا ساز چې دی نو دا احمد جی چھانگ لا په 1949 کې لیکلی وو او په 1952 کې حفیظ جالندری بیا په دقه دھن باندې زموږ قومي ترانه ولیکلا We also have the highest battlefield in the world. Siachen Maidan da duniya da wandu na chot maidan gane leki ki. Yadi maidan chotwale don de chi da di wariyazi kata pati kade de. Padi maidan ke har 13000 foot na wala 22000 foot pure yo fauji jawan duty waladi. 1984 na wala tarnan pure dagal da taqriban 2500 faujiyan de India aur da Pakistan shahidan shwi de. په دې فوجیانو کې 70% هغه فوجیان دي چې هغه د موسم د سختوالي په وجه د خپل ژوند لاسونه انځللي دغلته درجه حرارت عموما ماینس 11 ډیګري سنتي ګریډي دی لارجست ارث فیل ډیم ان دی ورلد د دنیا د ټولو نه غټ ارث فیل ډیم هم په پاکستان کې دی چې هغه په دریای سند کې جوړ شوی دی دا ډیم تقریبا 465 فوټ اوچت دی دا ډیم په 250 کیلومیټر باندې خور شوی دی او په دې ډیم باندې تقریبا 1.497 بلین ډالر خرچا راغلی دا دې ډیم کې تقریبا 13.64 کیوبیک کیلومیټر ذخیره کېدې شي او د دې ډیم تعمیر په 1976 کې مکمل شو د لارجست لینڈ آرمی آف دی ورلد په دنیا کې د ټول نه زیات فوج دا پاکستان په ووم نمبر دی د کمی چې تعداد تقریبا 742000 دے دا پاکستان پائلٹس او ورسرا ایس ایس جی کمانڈوز دی تا دا دنیا بہترین ٹرین پروفیشنلز ہم ویلے شی پاکستان تا دی خپل پوج دستے پا یو این مشنز ہم سو پیرے لے گلی دے دا ہائیسٹ پولو گراؤنڈ آف دا ورلڈ شندور پولو گراؤنڈ دا دنیا دا ٹولو نا اچت پولو گراؤنڈ شندور پولو گراؤنڈ ہم پا پاکستان کی دے پا ضلع چترال کے دا گراؤنڈ دومره اوچت دی چې دې ته د دنیا چت هم ویلی شي د 1949 نه په دې شندور پولو گراؤنڈ کې فری سټایل پولو گیم کیږي او دا ډیر زیات مشهور هم دی په ټوله دنیا کې اسد الله غالب او عبید علی خان زما بیگ وسره والی څه شو کنه شاته زما بیگ ما سره دی
زما بیگ ما سره زوته ما زما بیگ راواله استغفر الله استاسو بدا هم خیالی چې دا کم خوله زی چې دی دا کم خوله غر چې دی دا د شګی غر دی او د دینه اغه سره سلامپور دی او دی غړی ته شګی دی